د کرکټ په نړیوال جام کې افغانستان سریلانکا ته په 2 وکټو ماتې ورکړه. د کرکټ نړیوال جام کې افغانستان له سریلانکا په 2 وکټو سیالي وګټله. افغانستان د پچی لګټلو سره لومړی توپاچونه وکړه او سریلانکا په ټکل شو 500 اورونو کې د لسو لوبغاړو په سوسیدو سره 241 منډې وکړي او افغانستان ته د 242 منډې هدف ورکړ شي. افغانستان په شپږ څلوېښتم اور کې د دروي لوبغاړو په سوځېدو سره پوره کړ او بریا یې په خپل نوم کړه. د افغانستان له لوري فضل حق فاروقي څلور، مجیب الرحمن درې، رشید خان او عظمت الله عمرزي یو وکټه واخیسته. د سریلانکا له لوري تر ټولو ډېرې منډې پتم نسان کا شپږ څلوېښت وکړي، کوسال مینډس شپږ دېرش منډې وکړي. د افغانستان د اسلامي امارت د قطر د دفتر مشر محمد سویل شهین وایي چې د افغانستان د کرکټ لوبډلې اتلانو نن د نړیوال جام په 500 سیالۍ کې سریلانکا ته ماتې ورکړه. دغه ستره بریا د ګرانو هیوادوالو او د کرکټ لوبغاړو ته ډیره مبارک وي. نورو بریاو ته سترګې په لار یو. هدایت الله هدایت هم لیکلي چې د افغانستان د کرکټ لوبډلې نن د نړیوال 500 جام په سیالیو کې د سریلانکا لوبډلې ته ماتې ورکړه. د افغان لوبډلې دغه پرله پسې درېیمه بریا د ټولو هیوادوالو ته مبارک وي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون لیکلي چې په دې سخت وختونو کې هم د افغانستان کرکټ ټیم خپلو ولسونو ته د خوشحالۍ ورکولو هڅې کوي. د کرکټ بریا د ټولو ته نیکمرغه وي. ضیاءالحق امرخیل لیکلي چې زړورو اتلانو یو ځل بیا کارنامه وکړه او یو ځل بیا یې خلک خپلو وړتیاو ته ګوته په غاښ کړل. دا درېیمه او خوندوره بریا د ټولو هیوادوالو ته مبارک وي. دا سترې خوښۍ د لوبغاړو د اتلوالیو برکتونه دي. رب دې په هر میدان هم داسې بریالي او غښتلي لري.